स्टूडेंट नن چې موږ کوم ټاپک ډسکس کوو هغه د ریلیټیو اټامیک ماس نو ریلیټیو اټامیک ماس څه ویل کېږي ریلیټیو اټامیک ماس دا په کیمستري یو ټاپک دی ډیر ایزی ټاپک دی خو زه د دې نه مخکې تاسو له یو جنرال اگزامپل در کوم د هغه جنرال اگزامپل په ذریعه باندې به تاسو پوه شئ ریلیټیو مطلب دی ریلیشن چې کله موږ د یو څیز د بل څیز سره ریلیشن واخلو دې ته موږ ریلیشن وایو نو زموږ څه دا یو کاڼی دی یو غټه سټون دی او دا سټون زموږ سره د 12 kg برابر دی 12 kg برابر دی او دا سټون موږ په 12 ایکول پارټس کې ډیوایډ کو 12 ایکول پارټس کې موږ دا ډیوایډ کو چې کله موږ دا په 12 ایکول پارټس کې ډیوایډ کو نو دې دا ټول چې موږ رايوځای کو نو دې نه موږ سره دا یو سټون جوړیږي او ما دی یو ته پکې وي چې دا موږ سره 1 kg دی دې ته موږ ویل شو دا یو پکې موږ سره 1 kg دی ځکه چې دا موږ ایکول پارټ کې ډیوایډ کړی بیا تاسو به دا یو زه غواړم چې زه 1 kg ټماټر واخلم صحیح شو یا الوګان واخلم صحیح شو 1 kg دا فرض کې دا 2 kg اخلم زه دا اخلم زمونږ ته د دې لپاره یو سکیل پکار دی یو دغه پکار دی سټانډرډ یونټ پکار دی چې هغې په ذریعه باندې موږ دغه واخلو دغه خپل سامان ولو نو زه 1 kg ټماټر اخلم نو زه به دلته 1 kg سټون کېدم 1 kg سټون ما کېښودو او دلته ما ټماټر راغستل ګدل مې تر هغه وخته پورې چې زما سره سو دا بیلنس شوی نه زما سره چې کله دا سکیل بیلنس شي دا دواړه بیلنس شي نو زه به ویم چې دا زموږ سره 1 kg سټون دی او دا زموږ سره 1 kg ټماټر شو سیم ټو سیم زه به 2 kg دلته اوس 2 دا 2 سټون ما کېښودل نو د دې مطلب شو چې دا 2 kg شو چې دا 2 kg شو نو دلته به زه پکې اخلم دا زه فرض کړئ الوګان اخلم نو دا چې کله زما سره بیلنس شي نو د دې مطلب دا شو چې دا زموږ سره 2 kg ټماټر شو یا الوګان شو دا زموږ سره دې ته موږ سټانډرډ یونټ وایو سټانډرډ یونټ یا سټانډرډ یونټ او دې ته موږ ریلیټیو یا سټانډرډ ماس هم ورته ویلی شو سټانډرډ ماس یا دې ته موږ ریلیټیو ماس نو ریلیټیو مطلب دی د دې یو سبسټانس د دې ریاکټن یا پراډکټ چې کوم دی د دې سبسټانس موږ د دې kg سره ریلیشن واغستو دا کم چې موږ سټانډرډ اغستی د سټانډرډ سره موږ ریلیشن واغستو نو دې ته موږ ریلیټیو ماس وایو اوس که موږ راشو کیمستري ته نو په کیمستري کې زموږ سره ایلیمنټ او اټمز دي نو په هغې ذریعې باندې موږ اوس اټامیک ماس وایو چې ریلیټیو اټامیک ماس ته ویل کېږي نو ریلیټیو اټامیک ماس دې ته ویل کېږي چې موږ به واخلو یو ایلیمنټ یا اټمز چې هغې ته موږ وایو کاربن دا موږ یو ایلیمنټ واغستو او دې ته موږ وایو کاربن صحیح شو او دا کاربن موږ دا زموږ سره برابر دی د 12 AMU د 12 AMU برابر دی دا زموږ سره د کاربن یو اټم دی کاربن یو اټم دی او دا زموږ سره 12 AMU برابر دی سیم ټو سیم موږ چې څنګه وختي دا سټون سمال پیسز کې ډیوایډ کړو 12 پیسز کې ډیوایډ کړو ایکول پارټس کې ډیوایډ کړو دا هم دغه شانتي دا کاربن به هم موږ په ایکول پارټس کې ډیوایډ کړو سمال پیسز کې نو دا موږ لا دا چې کله موږ په ایکول پارټس کې ډیوایډ کو نو بیا زه به د دې نه یو پارټ راوالم 12 ایکول پارټس کې ما ډیوایډ کو صحیح شو ایکول پارټس کې ډیوایډ شو اوس زه وایم زه دې ته دې یو پارټ ته ویلی شم چې دا زموږ سره 1 AMU دی 1 AMU ورته موي اوس دا کوېسچن رایز کېږي چې موږ ورته دې ته ولې 1 AMU وایو ځکه چې دا زموږ سره کاربن دی او دا کاربن زموږ سره 12 AMU دی نو 12 AMU ما په ټول په ایکول پارټس کې ډیوایډ کړو لکه څنګه چې موږ دغه سټون ایکول پارټس کې ډیوایډ کړو نو هغې ته ما 1 kg ویلو او دې ته په دې یو کې ما 1 AMU وي نو دا 1 AMU زموږ سره یو سټانډرډ یونټ دی دا زموږ سره سکیل دی لکه څنګه چې موږ وختي دلته میجرمنټ وکړو ریلیټیو ماس موږ معلوم کړو سیم ټو سیم داسې به موږ د ډفرنټ ایټمز دپاره ماس معلومو نو هغه به موږ څنګه معلومو هغې دپاره موږ اگزامپل واخلو اگزامپل داسې دی فرض کړئ موږ یو دغه شانتې سکیل به جوړ کړو ما سکیل جوړ کړو دلته ما یو ایلیمنټ واغستو یا یو اټم مې واغستو او هغه اټم دی اکسیجن صحیح شو دغه اکسیجن اټم ما واغستو او دلته ما دغه اکسیجن زه اوس بیلنس کوم د څه سره بیلنس کوم د یو سټانډرډ یونټ سره بیلنس کوم چې هغې ته موږ AMU وایو او ما یو AMU راواغستو دلته مې کېښودو بل مې راواغستو زه به AMU راخلم دلته به ږدم تر څو پورې تر هغه وخته پورې زه به د AMU شمارم چې یو مې کېښودل دوه مې کېښودل درې مې کېښودل څلور مې کېښودل نو دا AMU به زمونږ ته چې کله 16 AMU موږ کېدو دلته نو زمونږ سره به دا د اکسیجن سره برابر شي نو موږ دا یو سټانډرډ یونټ دا زموږ یو سټانډرډ یونټ دی او دا زموږ سره برابر شو نو دا زموږ سره شو دا زموږ سره شو 16 AMU
دا زموږ 16 ام یو شو. دا د ام یو په ذریعه باندې موږ د اکسیجن ماس معلوم کو او دغه شانتي که موږ نایټروجن واخلو د نایټروجن ماس هم موږ معلومولی شو. دا ما نایټروجن کې هو او دلته ما 14 ام یو کې هو صحیح شو. 14 ام یو چې موږ کیږو دلته دا به زموږ سره بیلنس شي. چې کله بیلنس شي مطلب دا شو چې دا زموږ سره 14 ام یو دی. زموږ سره خو دا معلوم دی خو زموږ سره دا نه معلوم نایټروجن او اکسیجن موږ معلومو دا موږ معلوم کو. نو چې دا معلوم کو اوس به موږ زه دوه درې ډیفرنٹ الیمنټ واخلم. اوس ګوره زموږ سره یو جنرال خبره ده چې زموږ سره یو کاربن اټم چې کم دی که نه کاربن اټم دا زموږ سره د 12 ام یو برابر دی. نو بیا د یو کس دا کوېسچن هم رایز کیدی شي چې 1 ام یو به زموږ سره څه برابر وي. نو 1 ام یو به د دې برابر وي چې په 12 کې یوه حصه چې کم ده دا زموږ سره 12 دی او په دې کې دا یوه حصه چې کم ده د 1 ام یو برابر دی اف 1 کاربن اټم. 1 کاربن اټم چې کم دی په 1 کاربن اټم کې زموږ سره 1/12 اف کاربن اټم دا به زموږ سره څه شي دا به زموږ سره 1 ام یو برابر شي. نو ام یو زموږ سره یو سټانډرډ یونټ دی. دلته موږ اوس ویلی شو دې ته موږ سټانډرډ یونټ وایو. سټانډرډ یونټ یا سټانډرډ ماس به ورته وایو چې تاسو پرې پوه شئ. او دې ته موږ ریلیټیو ماس وایو. ریلیټیو اټامیک ماس ورته ولې وایو ځکه چې موږ اټم اخیستی دی. نو په دې ته موږ ریلیټیو اټامیک ماس وایو. سیم ټو سیم دا زموږ سره ریلیټیو اټامیک ماس شو او دا زموږ سره سټانډرډ ماس شو. امید لرم چې تاسو په دې باندې پوه شئ. اوس یو ډیفرنٹ الیمنټ راخلو او د هغې موږ اټامیک ماس سټانډرډ ریلیټیو اټامیک ماس معلوم چې د هغې ریلیټیو اټامیک ماس څه دی. نو دا اوس موږ جسټ د اگزامپل لپاره یو څو اټمز واخیستل چې د هغې موږ ریلیټیو اټامیک ماس څه دی. د هغې د کاربن ریلیټیو اټامیک ماس چې کوم دی هغه زموږ سره 12 ام یو دی. وختي چې موږ څنګه کمپیریزن وکړو د په سکیل کې هم یو سیټ ته ام یو کېښودل یو سیټ ته هم اټم واخیستو یا الیمنټ او بل سیټ ته هم اټم کېښودو چې تر څو بیلنس شوي نه یو ام یو کېښودو بل هم کېښودو جسٹ فار کنسپټ ښه. نو د دې نه بعد بیا زموږ سره راځي اکسیجن. نو اکسیجن زموږ سره 16 ام یو برابر دی اټامیک ماس یونټ برابر دی. او نایټروجن چې کوم دی دا زموږ سره د 14 ام یو برابر دی اټامیک ماس یونټ. دا یو څو دغه الیمنټ شو چې د هغې اټامیک ماس یونټ چې کوم دی ریلیټیو اټامیک ماس څه دی. نو هغې ریلیټیو اټامیک ماس دا دی